السلام عليكم څنګه له خیبره به ټیک ټاک امید دي چې تاسو ټول بخیر نن د جمعې ورځ ده او خاص نشته خو سره وته ما کورن بهر ته ماحول او موسم هم زبردست ماشاءالله جی دا زموږ کور ته مخامخ شالی کټ غر دی تاسو کتلی شئ لیدلی شئ دیپ چې دا کم روډ په منځ کې وتلی دی نو راځئ مونږ ځو چکر ورته لګوو ګورو چې دا روډ څه دپاره وخت کې دی او دی روډ باندې کیسه او مونږ به اوسه د غر کې تشکر ولګو د دې روډ مونږ ته پته هم ولګي او ګورو که نه چې دې روډ مونږ ته څه فایده راوځي که نه نو راځئ چې چکر ورته ولګو. تو جی مونږ روان شو د خیره سره دا ورته روډ روان شوی دی روډ پکې جوړیږي نم زمونږ هغه خپل شالی ګټ هغه غر دی تاسو کتلی شئ تاسو به ښه پته یي دا شالی ګټ زمونږ کلي د مخامخ شالی ګټ غر دی بس روډ یې پکې روان کلی دی دې روډ نه بس مونږ دبر راوختو. په دې نننی سفر کې زما سره سره دی عزیر او الیاس دغې ته لکه داسې نه شي تللی اورې پیدن همیشه دا موټرسایکل خو نښېدي ما ورته وویل لکه موټرسایکل باندې به دغې روډه پورې را شو ښه ته به موټرسایکل وردو نورو په ګپ باندې پیدل وخېږو خو هغه هغه نه شي ختی نو څه وکړو نو لهذا ما عزیر پیدل روان یو عزیره خیال دي دې پیدل یو که نه او پیدل روان یو په دې لاره باندې ښه مجدا روډ پکې جوړ شوی دی او نور دا غر دی تقریبا مونږه نیم پهاړ کراس کو مطلب نیم غر مونږه کراس وو زه خیال دي هو تاسو دا کتلی شئ مونږ خو چې دی که نه هغې څوکې ته به خېږو فلحال زه تاسو د دې ځګې نه ویو در وخېږم چې دی تاسو نی چې وګورئ ماشاءالله دا شنې ښایسته ښکلې اوبه او هغه زمونږ کلی هغه زمونږ کورونه دي دغه زمونږ کلی دی او دا مونږ پهاړ ته راختلی یو الکانو کسان ډیر راغلی ښه د کلي غر دی بې شکه ستا د کلي غر دی ساکلی هغه دی خانه ساکلی هغه دی خانه هو یاره ډېره مهرباني بس رالو ښه تاسو زمونږ د استقبال ته ولاړ دي دا ملګري مې استقبال ته ولاړ دي وګورئ نه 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 اوس کښېنې اوس کښېنې دا نوی روډ شوی دی او ډېر کافي خلک راغلی دومره رش ته تاسو دا رش کتلی شئ دومره رش الکانو دا وګوره ښه نور کسان چې دي نو هغه هلته اوپر تلي دي خو هلته مونږ نه شو ختی بیکاز آف ټایم شو شارټ او شو سو شارټ او ټایم راسه کمی کوي او بره ځې بره ټاپ دي تاسو څه ویل غواړئ مونږ وخېږو بره غر ما باندې رونق شي دسې وې بر اکسیجن کمی دی یار نشته ښه چا دروغ ویل دی زه چې زور راځئ
نو جی جناب روډ دا غزه پوری شوه ده نور کار به روان نه او بر مونږ نشو خته لحاظ زون صدا لک نشو خته مونږ تکنی خو خدا نشو خته مونږ دې ځای کې سټیو کو دا زون دریا لکان دي پی ٹی آی لکان دي مونږ له گلاسز راکړه گلاسز دا سوت کې وړو دا مونږ له گلاسز راکړه پدې کې مونږ پکچرز وباسل او سټایل مې دې وګوره وګو پر دوه چشمې او دا راغلی یو خمسدار دا دریا لکان دي او دا ولې چشمې مواله وړو ډېره مزې وکړه خو مونږ لیټ راغلي یو انتهایي لیټ مازګر مونږ پس مونږ راغلي یو اوس د ماښام ځاون نه سټارټ تیم لحاظه مونږ به واپسې وکړو ځکه چې مونږ هم کول غواړي او لیټ نو انشاءالله وړو نیکسټ فرایډې ویل بی وختي انشاءالله وی ویل بی وختي مونږ وختي راځو کنه او نور تاسو دې کنه یو ویو در باندې پر بیا ونی سکه ماشاءالله سونه مزه کوي یخ سلی به چې دغه فول بیا ټنګ سلی دا نیچه او بخ کولی مزیداری شنی او با هغه زمون کله اور بهترین ایوریثینګ از ګود فور فانتاستیک ار سره مزیدار دی اند ادر سایډ دی طرف ته تاسو دا کته شه دانو دا غډیم روان دی ډیم غس د شی دی کوټی موټی غونته کی دی دا کوټی دی کنه څه شی دی خو دا ډیم نه پاره دی خوړو And this is the view of Shalimar Tower. I'm going to go back to the place. I'm going to go back to the place. In the name of Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Can you wait? جی دا زموږ سره نه ویل امید دې تاسو به خوشحالي مزوم تیغستی نو مال راکړي د بل ویلګه پوری اجازه چرته می خطبه خوشاله اوسې د لوی الله پامان